اوكي دو موجي دي غاري هيرابوس بسار مندنوس ودي دي مون موكل ماشوم و سيم تو بي مولا كانن لكي ريز دا دو دي اندونيسيان برايم مينستر دي دورا غلا دي دسرا مولا كودو شو تصوير مو سبيستو تصوير مو سبيستو دير شو سرا دي دا غدبا زمانو مسرا دي دا دوا زمان دي او دا چې کوم دی انډونیشین پرایم منسٹر دا والله دی هغه کی کین پانس تنا کړی دار یا تلون جنگ وای و هغه خو می خبري سره کوم موز را خبري کوي چې کلمه زه پټمون دې سره اوکے 1 2 3 The Pomensky Indonesian Prime Minister there. The Gaslo Sache Dimes Vade, the Shilo Sache Bilor, the Dimes Vade. او ډیر ښه سره دا په شتري کا باندې مو سره ملو شو خبرې مو سره وکړي او لکه نه د سلاګي جگني زون ته سیاي نه او ښه سره ده کوم و در یو تاسو ته له ژوند دي شېما دي ستر دي ټلیفون بستر کا باندې اسکیوز می سر اسکیوز می سر یو نو ام رننګ ا یوټیوب چینلز اند آی وډ لایک ټو انټروډوس یو ټو ما پټان کمیونټی فرام انګلند اټس ان ام فرام انګلند اس ویل سو ډو یو ونټ ټو سې انیثینګ And also, I got a nephew in Indonesia. I'm very grateful to have met you here at the summit of Jabal Nur. Thank you. Inshallah, this is a meeting that will bring barakah to us. Thank you. And please convey my warmest salam to your viewer. Thank you. Wa alaikum salam. Thank you very much for spreading the message of Allah. And spreading the good and positive message to the community. Ameen. And inshallah, the community in England are always blessed and able to fulfill all the shariat that is required by Islam. And inshallah, peace always be upon all of you. Ameen. Ameen. Thank you very much. Pleasure to meet you. One day we'll be able to meet. Inshallah. Thank you. Pleasure to meet you. Salam Thank you very much, Prime Minister. And have a blessed day and blessed evening. I'll see you when I see you. Yeah? Cheers, brother. Thank you. ايوه يا مان يو تيك كير هاف ا جود ايفنينج يا لو اسره مخبر يو كل انديشن برايم منستر ده ودور غلا ده تا كي كنوا هغه کی ملول شي خبر يو کی ش سړا ده لك بيك هيد اس باندې دام نه ده بس چې ش سړا وي خاله کی شي اي مو جو صبر په اوس مغرفه دي ملول يا رغه شمه نه ما چې ما شو مونږ کولای شو به مونږ کولای شو به داسره ملګرو شو تورو پر سره وشلو هغه زمونږ سره خبرې اترې وکړي چې کنه یاره ته کوم ځای نه غاب شپه مسوله کوله هغه ما مزه ودر چې دا مونږ شي نه د نه پات ولکه زو سره سو خبرې وکړه د خپل یو ته به وشه ما نظر ته اوس کولی د نو شه سره د الله دی ته توفیق ورکړي ولادي په شوله سوتي او شه میسج لکه موږ مسلمانانو کمیونټی ته ورکړل وزه بس چې کوم دی په دې ځای باندې غوښ شه بندوما چې نو وخت شو تیر د موږ هم زوس کوشش کوم چې نو نه کوشو او ویلا ډیر هو تر نو ځای نه مو دې مول کې په چا مخه راځه د بس بیا ولون نه کوزې جما بس په خدای سپورلی په مخه مشا او په دوا کوم یې دوي په دوا کې دوم یو دوت او الله په مو اوکے سي نکي با تو دواتي دا یو ځل بیا موږ تاسو ته مخاطب شو د غار حیرانه اوس تنه لاندې روان شو کوزیږو په کلوره باندې کوزیږو شربت مربت مو وچلو نیمبو اوبه مو وچلې چې هغه خویلا ځای پوره کړي بس دغه هغه د خلک کوزیږي لګیا دي په مزه مزه باندې خلک کوزیږي بس اوس لاندې کوزیږي بس بیت بیا کله خیر سه هغه ته ورسولو بیا به هغه کیږو بیا به دلته بیا هغه شو الله یې بروشو او دا وګوره خلک یي چې امریکا دی او د ولایتونو خبرې کوي چې د ګلونو شعر دی چې
ګلون شاره خدا ده هر دو کار طرف ته روشنه دي دي ته روشنه شاره ای لشي د دې روشنه ملک الله دې موږ که سیا بوت سوتی ډیر شو تنظیمات یو او زه غواړم خپل ډیر متاثر یم امید چې څوک راغلی دی اج دې پر ټول وطن متاثر دی پاندو شپیتلا کفاله چون دی ټولې دنیا نه الله تعالی ټول ازادو دومره خلګي کنټرول کړی نو وته وو کریډټ کو ته ورکی نو کریډټ ها کی جوړوي چې کریډټ ته ورکو الله دې ابو دې ودون سوتی او مشه دې مالا ته فکر کی چې بار بار دلته کروسو او دې دې زیارت دې الله نصیب کی بیاو بالکل تا ژوند وی او بس دا غاده اخری کلیپ ته د شایم دا بس خلک روان شو وس ټول رکوزیږي په مدام مزه باندې او ډیر غره خلک دی پوس او بل چې کوم وغه انډونیشین غره غره پرایم منیسټر غره هر سبا مزه کې پوس مشو مونږه کې جامع کړ سبي لوړ مونږ رس راو کول او ډیر ښه سړیو خبره اترې مو سره وکړل نو ډیر ښه سړیو بس خدای پامون مخه مو ګلونه او بابا ته به سبا ته خارسانه وی کلیپ سره وشو بس په مخه مشه په خدای سپورلی